لاس کوي او نوې شروع کوو راځي نوې شروع کوو یو بل ته لاس ورکوو بسم الله ارزښتونه منو دینی ارزښتونه اسلامي ارزښتونه افغاني ارزښتونه خوست د میرویس تانکزی ورتګ د خوستیانو لخوا ورته ګلان اچول او د طالبانو ترمنځ په دې اړه جنجال دا چې چاته غوسه دي او عصمت قانع څه ویلي پاتې جزئیات همدغه ویډیو کې وګورئ او مینه ټي وي چینل هم سبسکرایب کړئ. میرویس تانکزی چې د هیواد مشهور خبریال او سیاسي بحثونو چلولو ځلانده ستوری او بې پرې شخص و، د جمهوریت د سقوط په آخرو ورځو کې د کورنیو چارو وزارت ویان ټاکل شوی. تیره ورځ میرویس تانکزی احمد ولی هوتاک د کابل امنیه قومندانۍ ویاند خالد زدران په ملتیا خوست ته تللي و. هلته یې د ځوانانو لخوا تود هرکلی وشو او په غاړه کې ګلان واچول شول. د ستانکزی په غاړه کې د ګلان واچول کله یوې خوا یو شمېر طالب پلویان غوسه کړي خو یو شمېر یې بیا ستایي. جنرال موبیل لیکلي عجیبه ده چې څوک د سرو خولیو په غاړه کې ګلان اچوي، هغه ښه کلک ملاتړ لري، دوی د وینې شراکت او دواړه له یوه اخر نه خړوبېږي. میرویس تانکزی لکه یو فاتح داسې راڅرګند شو او د تېرو کړنو یې خک لکه دفاع هم وکړه، لکه موږ چې په تیر کې جرم کړی وي او دوی مظلومان وي. بریال کندوزی لیکلي که خبره د مصلحت شي نو دوستم عطا نور او دا نورو بلاو ته دې هم په غاړه کې ګلان ورواچوي چې ښه بېخکي مصلحت سي، او رښتیا میلر ته دې ورواچوي چې دا د رسمیت کیسه را لنډه کړي. یو شمېر نورو خو ان د هغه د وژلو ګواښ هم کړی او په خالد زدران غوسه دي چې ولې یې داسې سپک کار کړی دی، هغوی دا کار د طالبانو مړو ته سپکاوی بلي. یو طالب فعال جانان خدرخیل لیکلي مشران ولس ته هیلې ورکوي خو ځینې سوشلیان یې د خپل ذوق او افراد له امله وژني. خطه چې له یو چا سره عکس نشي زغملی نو سبا به هغه سړی په اداره کې څنګه درسره وزغمي. له ځینو که د کمپیوټر ټایپنګ او سوشلي لیکنې لرې کړې شین کوتک پاتې کیږي. مسلکي ځوانان در خپل کړی امیر عفا وکړه تاسې غیږ ورکړئ. مینه د خوست ځوانانو ورکړي چې د هغوی خپل کار دی. عکس خو د امارات مشران له امریکایانو سره هم اخلي. اوس به موږ بغاوت کوو. د بهرنیو چارو وزارت یو رئیس خیرالله شینواری لیکلي دا وطن تر بل هر وخت یووالي، اتحاد، اتفاق، زغم، لوی او پراخې سینې لرلو ته ضرورت لري. موږ ډیر داسې دښمنان لرو چې داسې خواږه انځورونه نشي لیدلی. راځئ د هغو له قصده هم یو بل ته غاړې ورکړو. تیر به هیر کړو خو هغه تیرې تېروتنې بیا تکرار نه کړو. زه د زدران اشنا د ابتکار ستایم. عصمت قانع بیا لیکلي میرویس تانکزی خوستی ځوانانو ته وویل راځئ 40 کلن جنګ پر همدغه ځای ختم کړو، سوله له همدغه ځایه پیل کړو. خو د افراد ډانګان وایي خالد زدران بد وکړل چې ستانکزی یې خوست ته دعوت کړ. افراطي ډانګان صرف د وهلو په چل پوهېږي، نه د پیوندولو. که موږ په مخالفو دریځونو کې هم جګړه پرېږدو موږ بریالي یو.